سړی خدای زوانی مرګي جامې دوم رسخه کی چې بیا د پاکې دونم نالي خو سړی زر زر بدلو کنه او نو چې دا به چارنګي دا به ټیک د زینې ته خورې رنګي ډیر وخو چې خبرې مو سره نه دی کړې نن مور سره پرد بګې خبرې کوم دې دې زینت خورې سره خو کې چې رنګ وکم مونږ ته پکې چانس جوړ کو دا جماړا دا مکو دا هغه دې اند پرتی دی ور زپی دې دې بیخ دې کپنی والو با چې یو د دوینه تنگ را ل مار دې ورا ترنګونه لکه او درګه ایو ما دا خو لان جماړ غلو درګه غند می ګوره ما اسنه چا ګیرانه چا پکړی ولا پیر بابا راو رسیږي دا خورانه لان جماړ خونډه کې چپکی وزم د چانه سه کم نه ما زما بورکور پس را لما او ور زما غمنونه بلر ور لخه کن زما الحمدلله یالا نو خدای منونه صرف دراوله به د نور سنباله ولې نشي ته ګوره کنه ستا غلن جمار زما نه گئی پټکړي خوري لګه په حوصله باندې دا چم گاون بسوي ته ما پوي خو کک نه چې د لانی ور بعد اسې سغل لړلې دي چې دا تا په لاس اور غستې ده اور بنا اخلم منونه سالان جمار خطول اور زما چرکو ته ټپ راغستې چغوي څنګه گئی و چې دا ظالمې تیرا چپکی وی لان جمار نو تا خو دې چوارې ته په شرمونو شرمولم چوارې خورې خپل شي دا لان جمار چې نن څنګه راشي کنه په دبه دل زدا سې کو به وکم چې دا به ساله کور په طرف هم نه درځي منونه خبه پوي کې چې دا لان جمار بیا زما د کور په طرف را نشي ګینه کو ما در لا پوي کو نو په خپل خو برانه نه ګرځي لان جمار تا خودی غر کنو خلق خود تر سم کورو ګوري کنه اغلاتو کی تیل بل د پیرانی کور د کانشته ظالم ر دینه خدا ټول کله په ور کې ولال دی دې دا پوی کی په هم کې نه پوی نه کوم الله الله الک جرمن چې پټا داتس کې ته خو زهر سکي لان جمار پستر ګلون دي سو زهر نس کا ماستینګس کا ماستینګو اخای جرمن چی پر رازما په خیال لورته د دې کیسې نه نه خبر د کومې کیسې نه اله پیر بابا را رسید د دې پته نشته دا وګوره کنه اوس به تعلم مې دا کې دا شانور لګولې سکس رنګانو کله کله جما راته هم له لستر کې کله کړی دا هډې خراب چیز دی او کنه جرمن شي پټه ما خو ته په خواته وستې تم ته توبه وباسا لا جما را زمام په هته وبدا چې نن نه بعد ودا شي نس کم ستینګ کیس کا جاشکا هلو خدای دا سپیکر کی دا غون تنور نه خلاص کړی ما یاره ګرانی مرا یو ورشه نه دا تا بیا لاس کارنا مکړی دا کنه چې دا چوارې ترونه دا غیر اپټی کړی دا جی ته سره ورنه شوې خو نه ما ته کلا غیر اپټی کړی ول مخره خور خور هغه مور چې بس راغلی و دازي دومره بیزه تکم چې تاسو بیزه ما را غیر اپټی کړی دا جی زه سغال خو نه ما غړې کو پیسو ته ضرورت و نه زه کمی ته غیر اپټی کړی بی غیرت نه چې پیسو ته ضرورت و دا زه دلته سره پاره خو ما نه غواړه کنه دا جی ته مال کله پیسې را کړی دا چې مينن غلاو کنو زه سړې در نه ساشو ظالم از او طالب پیسو در کول ستلې شو ما او ته بی غیرت به چې تا مال کله را کړی دي شبره دې کور نو زه کوم از خو ته پور مې دې کور کولی دي کنه ته تاسو خو بل باندې وکما چې بیا باندې کنه پانسی قسمت کې خدای ها استاد را سم بلی مونږه اسینه باندې مړې وګور سومره غټ دی وګور وګور حاجه دی رانی ته درنه واره لم ځه زه سيده زه سيده درنه واره اها اوس دا ځان په وړو او څر
گرم کو نو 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 نو